Hi everyone, hope you will be safe and sound. In this lecture, I am going to teach you about present perfect continuous tense. Its uses. Pati lecture ke bamang the present perfect continuous tense the agri uses the agri structure mani ba discussion ko. कि the present perfect continuous tense bamang pa kam condition ki usko pa kam condition ki be nahi usko. اصل کې موږ ته ټینسونو ټولو یاد کړی وي خو د دې اصل یوزز دی د یوزز معنی موږ نه پوهیږو چې دا به په کم کنډیشن کې په کم سچویشن کې دا ټینس یوز کوم نو تاسو له ضروري د ټینسز یوزز دي چې هغه یې زده کړئ نو اوس پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس موږ چېرته یوز کوو نو present perfect continuous tense is used to show that an activity is in progress over a period of time. Present perfect continuous tense موږ په هغه کنډیشن کې یوز کوو چې موږ ته یو اکټیویټي د هغې کنټینیوټي ښیي یا چې د هغې کنټینیوټي ښیي یا د هغې پروګرس ښیي چې دا موږ په دې پیریډ کې زموږ سره start شوی or in other words it means that an activity started in the past and it is still in progress and we talk about the duration and the continuity of the activity. موږ دا هم ویلی شو چې یو کار په پاست کې سٹارټ شوی دی او د هغې کنټینیوټي چې کوم ده په پریزنټ کې هم ده د هغې په باره کې د هغې د کنټینیوټي په باره کې موږ څه کوو ډسکشن کوو مطلب زه تاسو ته یو اگزامپل در کوم دلته تاسو ګورئ I started teaching English at this university in 2018 ما په دې یونیورسټۍ کې چې کوم دی د 2018 نه ټیچینګ څه کړی سٹارټ کړی دی دا خبره ما وکړه it is now it is to 2020 now لکه 2020 دی اوس I still teach here زه اوس هم دلته ټیچینګ کوم نو د دې دپاره به موږ کوم ټینس یوز کوو د دې لپاره موږ پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس یوز کوو چې دا ما نو هغې کې دوه کنډیشن دي یو زموږ سره پیریډ اف ټایم دی یو پوینټ اف ټایم دی کله چې زموږ سره معلوم وخت دی چې لکه مطلب د دې ټایم نه ما 2018 نه ما شروع کړی ټیچینګ نو که دا 2018 زموږ سره معلوم وخت دی نو د دې لپاره به بیا موږ د دې کې به موږ سینس لګو او چې چېرته به وویل چې زه د 2 کالو نه دلته ټیچینګ کوم نو دا زموږ سره نامعلوم وخت دی پیریډ اف ټایم شو یو پوینټ اف ټایم شو نو پوینټ اف ټایم دا چې کوم تا ته معلوم وخت دی او پیریډ اف ټایم دا چې تا ته کوم وخت نامعلوم وي نو په هغه کنډیشن کې به فار او څه لګو سینس لګو دې دوو ټینسز ته وګوره دا دواړه ټینسز چې کوم دي دا د پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس دي په دې یو کې زموږ سره پیریډ اف ټایم یوز شوی دی په بل کې زموږ سره پوینټ اف ټایم یوز شوی دی دواړه زموږ سره د پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینسز سنټینسز دي فار ایگزامپل I have been teaching at this university for 2 years زه به دې یونیورسټۍ کې د 2 کالو نه ټیچینګ کوم خو دا سپیسیفیک موږ ته معلوم نه دي چې د کوم 2 کالو 2016 نه 2018 پورې 2018 نه 2020 پورې 2020 نه یا مطلب داسې مخکې که نه نو دا ایئر موږ ته معلوم نه دي چې اوس داسې ووایم چې I have been teaching at this university since 2018 نو مطلب سینس په دې وخت کې یوز کوم ځکه چې هغه ایئر ما څه شی کوم تاسو ته شو کړو چې دا د 2016 نه زه کوم دلته ټیچینګ کوم نو بیا په دا کنډیشن کې موږ څه یوز کوو سینس چې کله زموږ سره پوینټ اف ټایم نو معلوم وخت نو بیا په هغه کنډیشن کې موږ فار لګو کلیر یو خو دا یوز شو بل دا چې بل سنټنس we have been living in this city since my childhood نو زه بچپن نه څه کوم په دې سیټي کې څه کوم اوسېږم نو دا موږ سره معلوم وخت دی چې لکه ماشومتوب نه بل سنټنس دا دی I have been learning English for 6 months زه د شپږو میاشتو نه څه کومه انګلیش زده کوم خو دا اوس دا فار ما د دې سره لګولی دا ما نه ده مینشن کړي چې لاست 6 منت مطلب هغه پوینټ اف ټایم ما نه دی شو کړی چې د دې ټایم نه د دې ټایمه پورې چې کله پوینټ اف ټایم شو کې نو بیا به دلته سینس لګي چې نه شو کې بیا به فار لګي چې لکه هغه 6 منت موږ ته معلومې نه وي نو په هغه کنډیشن کې به څه کې یا ستا هغه ریډر ته پته نه وي نو په هغه کنډیشن کې به بیا فار لګي یو دا شو بل په دې کنډیشن کې به موږ یوز کوو Present perfect continuous tense is used to describe an activity that ended in the past, but there is emphasis on the continuity of the action or an explanation of something happened.
اوس present perfect continuous tense چې کوم دی دا بس کې یو اکټیویټي بس کې ډسکرایب کوي بیان کوي به that end in the past په پاس کې شعر ختم شوی ده perfect او continuous مطلب دا به perfect نه وي او continue به وي او but there is emphasis on the continuity خو د هغې په continuity باندې چې کوم د تاکید دی زورنه ده چې دا شعر of the action د هغې په action باندې in explanation of something happen فار ایگزامپل تاسو ګورئ یو سنټنس دی دا تاسو ته هغه 5 سټرکچر چې زه کوم په هغه کې به تاسو نور په ډیټیل هم پوه شئ تاسو نو مور پریکټس وکړئ اوس تاسو ته ما دا دوه خبره کوي چې فار چې کوم دی دا من د ډیوریشن اف ټایم لپاره یوز کوو سینس من څه کوو پوینټ اف ټایم لپاره یوز کوو دا کو زمون سره پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس په هغه کې هم دا یوز کیږي کو پاس پرفیکٹ کنټینیوس په هغه کې هم دا فار او سینس یوز کیږي او کو فیوچر پرفیکٹ کنټینیوس ټینس په هغه کې هم سره فار او سینس کیږي یوز کیږي clear keep in mind positive sentences چې کوم دي د present perfect continuous tense دا کې structure باندې یا فارموله باندې موږ ډسکشن کو خو چې څومره continuous tenseونه دي د هغې به verb او plus ing په هم لګي زموږ څه په tenses کې شپږ چې کوم دي continuous دي نو هغه شپږ continuous tenses چې کوم دي د هغې د verb څخه به د ing اضافه کړي ټول شپږ باقي شپږ پاتې شو نو هغه تاسو زه سټپ بای سټپ کوم ایکسپلین کوم نو د دې پازیټیو سنټنس سټرکچر سره سبجیکټ لګول دي پلس په دې ټنس کې زموږ سره هیلپینګ ورب چې کوم دی هیز او هیو او پلس بین هیز بین یا هیو بین چې کوم دی دا زموږ سره دې ټنس ته هیلپینګ ورب دی بیا ورب دی پلس انجی لګول دي بیا تاسو ته ما دوه خبرې کړې وي چې زموږ سره یو سنس لګول دي او بل څه کول دي فار لګول دي چې کله به سنس بیا د ابجیکټ نه مخ د ابجیکټ نه مخکې به کله ستاسو سره وخت معلوم وو بیا به سنس لګي چې وخت در سره معلوم نه بیا به څه لګي فار لګي او بیا به څه کې ابجیکټ ولګوي کلیر اوس تاسو ته هیز بین او هیو بین بچا سره لګي هیز بین چې کله زموږ سره سبجیکټ کی شي ایټ یا سینګولر ناون نو بیا به موږ هیز بین لګو چې کله زموږ سره سبجیکټ آی وی یو دی یا پلورل ناوني نو بیا به موږ هیو بین لګو اوس زه تاسو په دې د تقریبا یو 10 ورک تاسو ته ما درکړي دی په دې باندې پریکټس لپاره تاسو د ما درکړي په دې باندې به تاسو پریکټس وکړئ اوس په دې هی باندې پریکټس کوم he has been playing cricket since 2016 football since 2016 hockey tennis whatever دا ابجیکټ چې کوم پلی کوي اوس دا ټایم زموږ سره معلومي نو سنس لګاوه چې ته چې نه for 2 years in for 6 months یا for 2 years نو بیا به دا څه کې د فار لګاوه چې ټایم ستاسو معلوم نه او چې کله درته معلومي نو بیا دلته سنس لګاوه نو داسې په شي باندې پر شي has been playing cricket since 2016 یا for 6 months for 2 years دا تاسو په دې باندې ډیلی بیسس باندې څه کوو پریکټس کوو کلیر اوس راځو په آی باندې یو سنټنس جوړ کړه آی هیو د آی سبا څه لګو آی سبا هیو لګو د وی سبا هم هیو لګو یو سبا هم هیو لګو د سبا هم هیو لګو نو آی هیو بین playing cricket since 2016 yeah I have been playing cricket for 6 months نو په دې باندې تاسو لږ پریکټس وکړئ تاسو ته د پیریډ اف ټایم او د پوینټ اف ټایم پته ولګېږي چې دا موږ په پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس کې یوز کوو هغه زموږ سره فیوچري او پرفیکټ کنټینیوس ټینس کو پاس پرفیکټ کنټینیوس ټینس او کو پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس اوس راځو د هغې نیگیټیو سنټنس جوړو نیگیټیو سنټنس کې موږ څه کوو د نیگیټیو سنټنس کې نیګیشن انکار ته وړي نو په هغه کې کله چې زموږ سره سبجیکټ هی شي ایټي نو دا هیز بین او هیو بین خو تاسو ته پته ولګېده چې دا من د هی شي ایټ او د سینګولر ناون څخه لګو او د هیو پته هم تاسو ته ولګېده د هغې نه بعد به ناټ ولګي بیا به بین ولګي بیا به فرست پام ورب به ولګي او د هغې څخه به د انج اضافه وکړي کلیر بیا به آبجیکټ ولګي او د آبجیکټ سره به څه وکړي سنس یا فار لګي چې کله پوینټ اف ټایم یې سنس او چې پیریډ اف ټایم یې فار نو he has not been playing cricket since 2016 یا she has not been playing cricket for 6 months دا به دې باندې تاسو په نیگیټیو سنټنسز باندې پریکټس وکړئ اوس راځو کوېسچن سنټنسز دا کوېسچن سنټنسز کې موږ څه کول دي کوېسچن سنټنسز کې سره کوېسچن کول دي صحیح ده نو په هغه کنډیشن کې موږ داسې کوو
چې سبجیکټ د مخکې چې کوم دی هیز یا هیو لګو یا د سنټینس په سټارټ کې هیز یا هیو لګو بیا سبجیکټ لګو بیا بین لګو بیا ورب لګو د هغه څخه ان جی اضافه کو بیا څه کو آبجیکټ لګو د آبجیکټ څه تاسو ته چې دا سنس او فار دا وخت د دې ټینس کې مست وي نو هیز هی been playing cricket since 2016 yeah have I been playing cricket for 6 months صحیح شو او په ان کې کوېسچن مارک یا ساين اپ انټروګیشن کې کوم دی پوت کوئ په دې باندې تاسو فردر پریکټس وکړئ کلیر اوس راځو نیگیټیو انټراګیټیو سنټنسز د هغې سټرکچر څنګه دی نو د هغې سټرکچر دا دی چې زموږ سره اول کې څه دي اول به موږ دا هیز او هیو دا به موږ د سنټنس په سټارټ او کوم ځای کې ولګو دا به دې نه کټ کړو دا به دلته پیسټ صحیح شو کنټرول نو دا به موږ سره څه کو دا به سنټنس سټارټ کې لګو هیز به په هغه کنډیشن کې لګوئ کله چې زموږ سره څه شي سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر نه ونی نو بیا په هغه کنډیشن کې د سنټنس سټارټ کې دا لګوئ بیا به سبجیکټ ولګوئ بیا به ناٹ ولګوئ بیا به بین ولګوئ بیا به فرست فارم اف د ورب پلس آی ان جی ولګوئ بیا به آبجیکټ ولګوئ د آبجیکټ سره سنس یا فار لګوئ نو has he not been playing cricket since 2016 yeah have I not been reading a book for 6 months صحیح شو به playing باندې جوړ کړئ reading writing speaking talking cooking washing cleaning په داسې د ټولو سنټنس eating باندې یو سنټنس جوړ کړئ او ورسره دا سبجیکټ چینج کوئ نو ستاسو 3-4 هزار سنټنسز په یو لیکچر کې څه ایگزیکټلی نو تاسو په دې بیس باندې هم دغه شانتي پریکټس کوئ فارغ اوس راځو په کوېسچن یا نیگیټیو انټراګیټیو څه دی کوېسچن سنټنسز کې سوري نیگیټیو انټراګیټیو کې څه دی زمونږه انکار هم دی کوېسچن کول دي صحیح شو دا اوس راځو لاست ون ته په هر ټینس کې موږ 5 سټرکچر وکړو اوس راځو انفارمیشن کوېسچن ته انفارمیشن کوېسچن باندې مو پریکټس کوو نو انفارمیشن کوېسچن خو هغه کوېسچن دي کله چې زموږ سره څه کېږي سب سټارټ کې به موږ ډبلیو ایچ ورډز لګو څه به لګو دلته به موږ په سټارټ کې ډبلیو ایچ ورډز یا پریز لګو کلیر بیا به دې پسې سبجیکټ لګوئ بیا به سبجیکټ نه مخکې دا هیز یا هیو لګوئ سبجیکټ نه مخکې به هیز یا هیو لګوئ مطلب دلته به تاسو بیا څه کوئ سب هیز یا هیو ولګوئ پلس سبجیکټ کلیر بیا به څه وکړئ بیا به ور او پلس ان جی پلس آبجیکټ ولګوئ نو ورډ شو دا لږ لارج دی نه دې له وجې نه سپیس لږ سیوا نیولې دا به لږ سمال کړو اوکې دا به what show when show where show why show who show how much how long how far wh words یا wh phrase به ولګوئ بیا به helping verb ولګوئ چې کله زموږ سره subject he she it یا singular noun په دې condition کې به بیا د wh word نه بعد بیا has ولګوئ بیا به subject ولګوئ بیا به been ولګوئ clear بیا به څه ولګوئ بیا به been ولګوئ بیا به verb ولګوئ plus ing اضافه به ورسره وکړئ بیا به object ولګوئ په دې باندې تاسو پریکټس وکړئ نو دې قسمه سنټنس کې موږ ته شي مور ډیټیل ضرورت دی what has he been playing since 2016 یا بل سنټنس when has he playing when has he been playing for 6 months صحیح شو بیا where has he been playing since 2016 داسې په دې باندې پریکټس وکړئ بیا په هیو باندې وکړئ سبجیکټ ورسره چینج کړئ آی وي یو دې کوئ لکه why have I reading since 2016 صحیح شو په دې باندې فردر پریکټس تاسو کوئ دا تاسو پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس شو او د هغې یوزز او پریکټس